ننګرهار والی حیات الله حیات په دې ولایت کې د سیاسي ګوندونو له استازو سره د ځانګړي ناستې پر مهال وویل د ملي مسؤلیت له مخې به ملي شتمنۍ د غیر قانوني افرادو له ګواښ څخه خوندي وساتي. د سیاسي ګوندونو استازو د یادې لیدنې په ترڅ کې د غصب مخنیوي، امنیت تامین، د ټاکنو بهیر د خطر سره کېدو، د بیا رغونې چارو ګړندیتوب، بیکاره خلکو ته د کار کولو زمینې برابرولو، په ښار کې د امنیتي کمرو نصبولو، روغتیايي خدماتو پیاوړتیا او یو شمېر نورو برخو کې وړاندیزونه وکړل او همې د اجراتو په تړاو د پوره همکارۍ ډاډ ورکړ. ننګرهار والی حیات الله حیات وویل ټول لسونه باید د ملي او اسلامي مسؤلیت له مخې په ټولنه کې پرتی او اوږدمهاله ستونزې په مستند ډول ورسره شریکې کړي، سو یې د حل لپاره په قانوني لارو چارو غور وشي. نوموړي زیاته کړه په ادارو کې به تغییرات او بدلونونه د تیرې 14 کلنې دورې په توپیر رامنځته کیږي او هغه مسؤلین چې په چارو کې ستونزې ولري له دندې څخه د ګوښه کېدو تر څنګ به ورسره حساب کتاب هم شي. حیات دغه راز وویل د امنیت تامین د چارو په لړ کې لومړیتوب لري او همدې موخې ته تر رسیدو وروسته به په ټولو برخو کې د پام وړ مثبت بدلون رامنځته شي.